د نبی علی السلام یو دعا د عموما زکوم یعنی هر وخت مرګن وی دعا وکنه بس خپل الفاظ ډیر کم تر و د نبی علی السلام هغه جامع دعا وکم چې ربنا احسن عاقبتنا فی الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره خدای د دنیا د رسوای نه موساته د اخرت د عذاب نه موساته اوس په دنیا کې او اخرت کې د دایمي عذاب یا د لوی رسوای داغه اسباب او محرکات دا دو شی دی یو استکبار او بل شرک نو هر چې شرک دی الله ریکمپنس کوي بدله ور کوي په اخرت کې بدله ور کوي د سزا شکل کې او ور چې استکبار دی اسمان تخ په پورته کول چې دا ماټینګ کړي دی ځکه زه خو مونږ تاسو ته وایم چې علما دا ټول اولیاء دی بس دو کار ول په کول په کار دی مولا سمول خپل دی الله غریق رحمت کی وی اغستا بیان مې ورې دی دا فارموله ډیره خویلې ده نه په الفاظو کې ډیره مختصر ده خو عمل کې ډیره مشکل ده نو مور ما وایم علما بس دو کار ول په کار دی یو چې د عرش نه دوی فرش ترا کوسی او دویم چې په نفس باندې ضبط وساتي عرش نه فرش ترا کوسی او دویم نفس یو د شیخ جنید صاحب رحمت الله علیه زمانه کې یو لوی عالم ده داغم نامه ده امام احمد امام احمد هغه امام احمد وی خدای می خوب کې ولید دا احمد بن حنبل نه ده وی خدای می خوب کې ولید هغه رتبه یعنی لون ده کوي مرتبه عالم مجتهد ده وی الله می خوب کې ولید وی ما ورته یی تا ته په سره نږدې کېږه نه ما ته وی چې په سره ته شیخ جنید صاحب را نږدې شوی ده نو بس پہ خبر ختم شو خوب ختم شو نو بیا دا اغین بعد سار لڑم شیخ جنید سے تجدہ سے خوب میں قتل دے نو ماتے ویشے تو ارتا پسنی دی وی ماتے ام دغا تپوس کڑے خوب کی چتا تا وہ پسنی دے کی گم وی ماتے ویشے دع نفس کا وقتی نی نفس دے پریدا ما طرف تر اروان شا پر ان صابر صابر سے جو صابرہ بار ناستے صابر کم زیادہ ناستے نو پرون تر بابا کلام ہوئے در رحمان بابا نو پا کلام کی اوی چیتا خطبہ پا ممبر سلو لی خطیبہ بابا عبد الرحمن ہوئی چیتا خطبہ پا ممبر سلو لی خطیبہ قدم کی دا پزان باندے ممبر دادے منگا ممبر تا اخی جو پا نفسو قدم نکی دی ممبر بانے کی دی لوی شیخ الحدیث دے ہو شیخ التفسیر دے ہو صحیح حکورتوائی چھے پزان قدم کی دا پتی لرگی والا ممبر خوار وقتی تو والا پزان ادری دے شے دا دیر مشکل کار دے چھے تو خطبہ پر ممبر سلو لے خطیبہ قدم کی دا پزان باندے ممبر دا دے او دا ہنر ندے چھے خوری سوکس زر کری چھے زر خوری کی رحمان ہنر دا دے